بسم اللہ الرحمن الرحیم ساساشو پیوزے کے حالک منڈا کا انفارمر ہو پتہ نہیں چاہتا وہ منشیات والو درولی طریقے وردہ دا جی سنگا دا مرگری دا فور سنگا ریٹ کئی آلڈی پغر پر سر یو کسو درولی بس بیا منڈا کی ذوالفقار والاڈ ذوالفقار مخ کی من پاس پر مخی جلتا مخ کی مراغلی ہے بلکل جی دلتا مخ کی مراغلی ہے دازم سیکنڈ ٹائم دے تیر ظلم راغلی عمدہ غیریا کہ من درے ہیروین مینوفیکچرنگ فیکٹری ڈس پر دخکڑے ویغل تبا کڑے ویجی دوست بیا سٹارٹ شی ویجی بیا سٹارٹ شی ویجی دیکھیں گرفتاریں نہیں کی گی دا جی تاسو قتل دا دیر ریموٹ ایریا دا بل خود دلتا روڈ ایکسیسیبیلیٹی نشتا گاڑی لان دے ادری کی تاسو خبلا مونگ سر رالی دیز ہے چی مونگ رسیگو رسیگو دی جی کم انفارمرز دے کم طریقہ کار دی استعمال ہے لیکن سنگے چی دوست دے یولک من ڈمکڑا تاو بس من ڈمکڑا بلکل جی خوب اصل تزنانو والاڑے ہوئے دے وجہ مونگ فائر انکڑے شو نو آقا دیو تختی مسئلہ ٹولا دادا شو سا مونگ مخ کیزو کوشش کو سا سای مخ کی روانی رازے دا هیروین فیکٹری داخل په داسې داسې ځای کې جوړ دی چې د ورتلو لار هم او بل چا بشي سره په دې فورس بیا د دې ځای په پولیټیکل انتظامیه په ګرمه ګرمۍ کې هم هغې د خپل دفتر نه روزي او د خپل فورس نه دا ریټ دی او داتې زار روپا سره روپا سره موږ خورو کې لګي او جی روپا سره دا ته خو نام جیدار ته د استعمال کې راځي چې دا نه هرونو عزت مند دغه ای پی ای جمرود زاهد کاکا خلسه ولارد ریډیو کو سره د خپل مرګرو سره فورس یو دري خبرو سره کو بیا بل مخ مخ ته ځو تاسو برامدګی شو د ازي سده سند زمون د کتون کې تمو دا جی جمرود سره ډیویژن دی علي مسجد یو جنرال ایریا دا شین تنګي ورته دی ته وای مونږ ته اطلاع وا چې دلته کې فیکټری دی ټیک شو جی کنه تاسو چې ویلاړې رائټ نو د هیروین جوړېدو فیکټری دا داغه فیکٹری دا چې تاسو یې جړې ته ورسما دا تاسو نن جړې ته جره ورسې دي جی تاسو برامو شو داسې دا جی تیزاب دي دا هغه تیزاب دي چې کوم په هیروین جوړېدو کې استعماليږي یو لیټر 45000 روپۍ دي دا تاسو ته 20 لک روپو نه سیوا دا سامان دی خجی او جی دا دونه مختصر سامان دومره ګران بالکل جی زکه خو د هیروین یو پونی چې دا هغه په 500-700 روپۍ باندې ملاوي مالخانه ته وړې کدل ته شو زی دلته کې ختمو تاسو په وړاندې ختمو جی دا کا کتون کې مده ته دوه کې واغه مور مده ته دوه کې چې خپل پودریز وی پسې په کارخانو کې ګرځي نو بابو تاسو رم چې کوم واده کړی دی پی ایس ای به پورا کوي آ کارخانه ته نن دی تلی وای شامل انتظامیہ خو زه صرف یو ګیله کوم چې دا یو سړی دے دے چاپو کې ولې دومره تیز دی یا د په دیسیس کې دا ترجیحات ولې دومره زیات دي نه مخ کې هم څه خلکو پولیس انتظامیه کې خخې پی ای پی زو هغه ولې دا کارونه ولې نه کوي زه ما چې نه یو فکټری په شینتان کې سوځي
تر لری لری پوری بدا آواز زی چغلی ونی ایتیه خلقو بسراغست یو پختل دی زنه خلق تختی زما سے خیال دادی چرته چی ترجیحات د پیسو بی چرته چی ترجیحات د دی بی چرته چی ترجیحات سنور سی بی تلته سړی کار نشی کوله دا سړی ترجیحاتو کې صرف او صرف دا لري کم سړی زخر خرسی پرې د چي دی ګیر شي دا ترجیحات داري چیر کم سړی دا فیکٹری چلی پکار چغل ګیر شي یره زده پورستم سلوټ کوما سلامی و تکوما د دینه چا کار واغشت د دې دا کار تو زنګ شي دا سنگین په دې زنګ لګیدلو نن یو سړی راغی د دې د سنگین نه کار واغشت نن دا هغه فیکٹری چې کم اور لګیدل نو دا اور د خوشاله اور دی دا د چمال نه د سوزیدل دلته کې د یو ظالم سړی هغه مالو سوزیدل کم چې زمن او تاسو بسی ته کیلې وي دا اور نن هغه سړی ته لګیدل کم چې په خپل اور تیاری او ستو زمانه وینې نسل پکې سي پسر چې د کومې فیکټری نه لګي خېږي وړمې یخ کله چې قسمه لګي د غره سره خېږي او فیکټری هم بیا د منشیات وي د پوډر وي یقینا چې هر یو پښتون هر یو مسلمان به خوشحالیږي اے پی ایس صاحب ولاړ دی زاید صاحب مختصر ته تپوس کوم دا داسې ایریا چې دا غ ریډ زون والا ایریا دا کنه د مونږ بارډر سره نږدې دلته کې مخکې حالات ډېر زیات خراب وو مقول ستاسو چې دلته اسکول هم بام باندې بلاشوی تا سکول جوړ شو هغه سکول نه دی جوړ نه دی جوړ اما تاسو ته څه وایم ها نو خو سر اپلیکیشن سبمټ کړو خو سر پوره پای کار نشته ٹھیک شو جی نور ته ان شاء الله اوس خپل ګورم زاهد صاحب راغو بشیل چې ان شاء الله دوه کار خودی کنه بس یو اغل اډر وانو لې او دا اډر جوړو لې کنه استاد جی استاد هم ولاړ دل تکر هم مختصر دمه تاسو کوم دا بچان دی هم په دې ځکه وخت لري تم د سکول استاد دل تکر ډیر چاپیره ګوره داس مخامخ د هیروین فیکټری جوړیږي کنه دا بچیان څه تاثر لري دا څه وي دا ته وایي استاد جی خو وړه جو کې ته پوښتې چې دا څه دی استاد او بالکل سر دی وایي خامخا نو استاد جواب سی بیا موږ جواب دا ویل کوم حکومت خامخا دی لکه لپاره فیکټری کولاو دی بل څه کولاو دی نو خلک بلا کار بیا نه کوي صحیح خا د دې خپل خلک دی دا چې چا فیکټری کولو کړی په دې دوی رانی سینا دلته خو خلک ډیر مضبوط دي نه سي والے نه رانی سي او بس تاسو په وړه وړه خبره باندې جرګه کوي سړی له مخسر روان کی او دا سړی فیکټری لګی تاسو نه راغونډي کې دلته نه ورته وایي بالکل خلاف راغونډي کوم خاص سي خلاف حمایت کوي نه کوي او دې څه کو جاه چې راغونډه علاقہ لګی مجلس علاقہ د روزګار هغه په کې مشتاق لري صحیح ده او نو خلک روزګار پیدا کوي په دې مجبوری غني دا کدی بیا جواز غني دا جواز دا غني بس دوی لیګل یې غني ٹھیک صحیح ده خا بس اخری یو نصیحت ته کوم و نصیحت خو په خپل ماشاءالله استاد او اس ارز دا کوم دا خپل ماشومان تیار کړي د دې زخر خلاف چې پام کوی داشې د مدل ته جوړ نشي ٹھیک ته کنه پی ایس پر منډ تر دوی نو تاسو بیا خپل کلاس روم کې لک شانته دا غیر کار والی ٹھیک ته کنه ډیره مهرباني ډیره مهرباني ډیره شکریا ابو کمشر دے ککشر کپہر سوکے ناس دے بس امن دے غرص دے او خدمت دے دے ایمان دولس با دی تلویاری دولس با دی تلویاری دولس با دی تلویاری دولس با دی گلوان خیبر مختن خوابولی زندہ باد زندہ باد ہم سب کی خیر خوابولی زندہ باد زندہ باد منگ دارے ڈو کو خوشی تنگ علاقہ کے کم سمر صبر امن شو هغه ته تاسو ته دیمو د دې سیس لګه سمر را کوم چې تاسو اوس وځه مختصر راته نو بس پر لیټر چې دا 1 لک په کوم ټیک شو
Exactly. The owner Bara or Dachi Suk Charida, Ribargum, that's to know how Homalimicha Sari Suk Day Suk Nade. Don't know whom to stop at the rich Halkadi, Dara Halkadi of Mustalib, the University of Casta, Pixogi, Sadahana, the Daki, Naki Halkadi, to get a border areas, the Hamata Patala, Tecta, the wood hilly area that terrain, the Sakta. Rebum she, Kumuka information, Milam, she will toss of us a rocate. Are there in Bajari? Inshallah, this is the continuing super super inshallah. Shut up. Militancy area da taso fa to kat school chukum de militancy militants khatam kare da wa kaida red zone taso ma sara pression ko red zone mahkim ra sara tele nur khubya khususan red zone tala thank you very much afarin de pata sush mera shukriya dera manne ji aur akhir ki basyo jumla hai ma da potan ju sukmul shida cha ho ji de wala kada cha ho ji de kaza da sara mot shumo no parwanish ta pa khawra che sari mot اگر عمر نہیں بس ساتھ ہے بل جون میں دوش ستاسو او ستاسو دا فورس تا پر من دعا ہے ان شاء اللہ پ قدم قدم ان شاء اللہ متا سر ودری پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد لیوس فورس زندہ باد اسدار فورس زندہ باد